د بټګرام ټولو کومونو خپل ستونزو اموارولو لپاره یو قومي تنظیم جوړ کړی دی. دغه قومي تنظیم ته د قومي اتحاد نوم ورکړی دی. د دې تنظیم مشرانو وینا ده چې تنظیم د بټګرام اولس ستونزو اموارولو سره سره د کرپشن، ظلم او ناانصافۍ د ختمولو لپاره خپل کوششونه و جاری ساتي. ولې چې د بټګرام دغه قبایلي قومونه 15 کالونه مختلف مسایلو اخکار دي. په دې تنظیم کې د بټګرام ټول قبیلو خلق شامل دي. د دې مشرانو وینا ده چې موږ به دغه قومي تنظیم د لاندې د بټګرام دو صوبای یو قومي سوکای بندې خپل امیدواران بټاکو. د دې تنظیم مشرانو خیبر نیوز ته وې دا ټوټلی موږ بیس کړی دی، دغه کړی دا فوکس کړی دی په دغې باندې چېر دا دلته چې څومره مسلې دي، سماجي زموږ سیاسي مذہبی مختلف حوالوں سر چکوں میں مسئلے دی اوغا اس پوری دے روایتی سیاست کے رواسی روایتی سماجیت کے اگر مسئلے دیگی حل انو تو نو دے لپارا پورا بٹگرام قوم چے دے بھائی کے چے واڑ قوم دی کلوئی دی کم تعداد والے دی زیاد تھی پدی کے ددی ٹول و نمائندگی دا او دا ټول رایوزشی دی خپل سماجی مسلو دا پارا خپل آئندہ نسل دا پارا چا آئندہ نسل دا پارا دی بٹگرام کی سنگا چی نور ڈسٹرکس دی اگا ڈیولپ دی ترقی پر لاری بانی دی ہم دا شانتا دی مقاصد او مطلب دغا دی چی من خپل دا ڈسٹرک ہم نور و زلو سارا ترقی کی دغی کی سماجیت کی او سیاست کی دغی سره برابر کو دا سلور ڈسٹرکو واحد اسپتال لے شنگلا تورغر کوستان دا اسپتال جی کم دی دغی اسپتال لے پدے کہ اس مطلب یو لی ڈاکٹر دا پا لکونو مریضان رازی نوغو دا شدید تکلیف تے لگا دین علاوہ زمانگا دی بجلی مسئلہ دا او دین علاوہ دی ایجوکیشن مسئلہ دا دے ٹولو حوالو بارک چی کم دے مشاورت تے پارا دا بڈگام قومی اتحاد یو اتحاد مون جوڑ کر دیں نور دمون نور کم دلی چیری اگا گورو دمر ترقی اکڑا بڈگام پسماندہ پاتو شو پتا گا والے سر بیادا قومی اتحاد جوڑ شو او دے قومی اتحاد مقصد صرف دا دے چیرا محکمے دے اخپل کار کم چی دے اگی کار دے اگا دے کئی کہ اسپتال لے اگی دے اخپل کار کی کوئی ایجوکیشن دے اگے دے خپل کار کی دے چاپ ہوئے نا یا دے چاپ اثر رسوخ باندھ رہے نہ چلے گی بلکہ دے قوم چکم حق تے اگے دے قوم تے ملاوے گی دا دے تنظیم مشرانو دا بٹگرام دا مختلف سیمو قبائلو نا غختنا کرے دا چی آغا دی پا دے تنظیم کی شمولیت اکڑی چی دا بٹگرام دا قبائلو مسائل حل سرا سرا نور ستونزی ہم اموار کر لیشی موین سواتی خیبر نیوز بٹگرام